اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلامونه نیکی هیلې د مردان ټلویزیون کتونکو، څنګه تاسو پته را زموږ د پروګرامونو سلسله روانه ده د مشالونو په نوم باندې. نن زموږ چې کوم مخکې پروګرام و د ثانیه آفتاب سره هم د هغې خور سره د هغې چې کومه مشره خور ده عایشه آفتاب، هغې ته زموږ سره هم مرکه ده. نو راځو ستاسو ملاقات هغې سره کوو. السلام علیکم عایشه آفتاب، پروګرام مشالونو کې تاسو ته هر کله یو ستړی مشي. وعلیکم سلام، تاسو ستړي مشئ، په خیر راغلی. مننه. عایشه آفتاب چې د ثانیه مشره خور ده، دا راته ووایه چې عایشه کله پیدا شوه، کوم ځای کې پیدا شوه؟ زما پیدایش چې دی 2003 او سپتمبر دی او پېښور کې پیدا شوې یم او بس. ها، عایشه آفتاب څومره تعلیم وکړو؟ ما تعلیم FSC کړې ده او مخکې مې هم اراده ده چې کوشش وکړم نور تعلیم وکړم. او تاسو چې کله فیلډ ته راغلی، سندرې ته راغلی، لومړنۍ سندره مو ویله، یا خیال هم څنګه راغی چې آیا زه هم سندرغاړی جوړ شم که نه؟ شوق د مشروبتوب نه که نه په تاسو پورې فیملی کې دای څوک وو یا سندرغاړي وو؟ تاسو څنګه دې طرف ته راغلی؟ زما اصل کې بچپن نه شوق و که نه، هغه ټایم زما ورور ورکوټ جواد حسین نوم دی، بس هغه ته مې کتل. یو زما ترور نور جهان، بس هغه راته هغه ټایم یاده وه که نه، هغې به هم سونګز دي. نور جهان تاسو ترور ده، کوم چې په کراچۍ کې نن سبا پاتې کېږي هغه دی؟ اوس کراچۍ کې ده. او شبنم بس هغې خو ډېر مخکې بیا بس هغه ټایم خو زه نه وم، نو بس هغې ته مې بیا کتل. ورور مې هغه ټایم هغه هم ډېر ورکوټ و. بچپن نه به زما ډېر زیات شوق و زه ګانه ووایم که نه، زه به نه پوهېدم داسې خاص. خو بس بیا چې کله ما میټریک وکړو بیا مې بس امي ته وویل چې زه به ورته څنګه یم، زه ګانه کول غواړم، غوسه نه شي. بس بیا مې کوشش وکړو که نه چې بس زه الله به خیر کړي. نو ابو ته مې وویل نو زه سونګ کول غواړم چې ښایسته ښایسته ګانې ووایم. نو ما ډېر اسانه ښکارېده که نه، خو چې کله اوس پته راته لګي چې ریهرسل کوم 2 غنټې ریهرسل وي، بیا هغې نه پس بیا مایک ته ولاړ شي ریکارډینګ کوي، نو ډېر مشکله ده. خو بیا هم چې انسان شوق وي که نه، بس هغه هر څه کولی شي. نه نو تاسو نور جهان نوم یاد کړو، دا خو د پښتنو لیجنډ ده، څنګه چې شبنم وه، لکه چې پخوا به فلم به کېدو نو په هغې کې به د شبنم سندره به لازم وه، څنګه چې نن سبا به کې یا ورپسې د نازک اقبال یو دور تېر شوی، اوس د بس هغه ټایم د هغې ډېر دور و. دا دوه لیجنډ کسان تاسو پر کورنۍ کې تېر شوي دي. او نور جهان چې کوم دی ناول په ډرامه کې و، آیا تاسو ډرامې طرف ته ولې نه تلئ؟ زما ډرامې شوق هم شته، خو زیاتر زه یم چې لکه اردو ډرامو سایډ ته لاړه شم. نه افر چې د شوی د پښتو ډرامو ته او د پښتو ماته شوی د PTV طرف نه که نه، خو بس زما دونه خاص لکه پښتو کې زه ګانې خوښوم ډېر زیات سندرې، او چې ډرامې وي نو بیا ډرامې زه اردو سایډ ته تلل غواړم. لکه دغه ایکسپیرینس هم شته چې یاره زه به وکړی شم د اردو ډرامه؟ مطلب ما مخکې چې دی ځان سره ما ډېر لکه خبرې کولې، ما ورسره ډرامه والې لوبې کولې که نه. کله یو ورځ باندې خپله امي راغلې، ته څنګه ځان سره خبرې کوې؟ ما ورته ویل ځان سره داسې لګیا یم ډرامه والا اکټینګ کوم، بس ډرامو شوق مې ډېر زیات و، خو بس کوشش کوم انشاءالله کېدای شي ډرامو کې هم کار وکړم، څه پته لګي. صادق د مردانو شاعر دغه یو شعر دی چې هر څوک ځان سره ګوڼېږي، جوړ دا ښار د لیونو دی. نو په خیر تاسو باندې خپله مې د لیونو هغه شک کړی، ته لیونۍ ځان سره خبرې کوې. نو بس هغه بس شوق وي انسان کې خپل هغه بس راشي، څه به کوې. نو اوس اراده هم چې یاره زه ډرامو سیټ ته لاړه شم؟ بس فی الحال خو اراده زما د سندرې طرف ته ده، دې کې ځان ته ښه مقام جوړ کړم که نه، ښه نوم وګټم، نو بیا اکټینګ بعد کار دی. پهله زما لکه سندرې طرف ته ډېر زیات. تاسو لومړنۍ سندره ویله نو کم وخت څونه وخت وشو د لومړنۍ سندرې؟ سندره ما ویله که نه وړم ټپه ویلې وه؟ پهله ما سندره کړې مسافر وطن ته را روان شه، زما پهله سونګ او 4 کاله وشو. 4 کاله مخکې تاسو فیلډ ته راغلي یې، نو څومره مشکل کار دی؟ خاص کر دا فیلډ الکان ته څونه مشکل دی او جنکو ته څونه مشکل دی؟ الکانو ته خو آسان دی، الکان خو لکه بس الکان دي که نه. محنت خو یو شان تېرېږي، محنت خو یو شان دی، ولې چې ریهرسل تاسو کوئ که نه، تاسو ګنټه ریهرسل کوئ 2 غنټې اواز هغې سره کولاوي کې پختګي پکې راځي، هغه بېسورتیا دې ختمه شي. او چې ریهرسل نه کوئ نو بیا خامخا مرې اسې بند دی او بېسوري خلک وي، نو لکه ریهرسل بیا ډېر زیات ضروري دی. او استاد خاص کر ځان ته استاد نیول پکار چې هغې نه زده کړه وکړي. تاسو هم د خپل بابا نه زده کړه کړې ده؟ او موږ خپل ابو نه زده کړه کړې ده. نو دا راته چې خوښوې څه ډېر؟ ټپه مو خوښوي، سندره مو خوښوي؟ زما زیاتره ټپې خوښې دي، رباعي چې کومه سلو ګانې که نه، سلو ټیمپو زما هغه ډېره خوښوي. او بیا چې کوم درز والی خواص هم خلک خوښوي په ودونو کې. نو داسې ګانا ستاسو چې هغه خلکو خوښ کړي او ستاسو نور هم
او بیا زړه کېږي چې یاره زه نورې سندرې ویم. داسې سندره پکې راغلې ده؟ غانه وا خوب وینم علمه دا بس دا ډېر خلکو خوښه کړ. نه خوب وینم علمه د غني خان نظم و. خوب وینم علمه که څوک راکړي مانا. نو که دا زم کتونکو د زمزمه بالکل ولې نه. خوب وینم علمه خوب وینم علمه که څوک راکړي مانا هی پرته یم سر مې ایښی د خپل یار په زنګانه. خوب وینم علمه که څوک راکړي مانا هی پرته یم سر مې ایښی د خپل یار په زنګانه و پرته یم سر مې ایښی د خپل یار په زنګانه. چې ما ثانیه نه هم دا تپوس وکړو چې یاره د غني خان کلام ډېر زیات مشکل دی. نو آیا تاسو ته هم دغه مشکل و او که نه؟ بس صدیق چې دا کم پیل لاف راځي نو دا ماته ډېر مشکل و هغه ټایم بس دومره خاص پوهېدم هم نه. اوس خو لکه اوس خو چې انسان څومره عادت کېږي که نه نو دومره هغه بس خپل کار پوهېږي چې او دا کار داسې داسې کول پکار دی. بس اوس ډېره ښه ماشاءالله لکه اوس ذهن مې لکه پوخ شو پوهېږم په دې باندې. او مخکې بس نه پوهېدم چې دا به څنګه ویم څنګه به نه ویم مشکله وه. او اوس بس خپله ذهن کې دا راشي دا وکړم بس هغه صحیح رانه وشي. او د کلامونو سره خوښه در څوک خپله باندې کوي یا اب هم راته کوي او بس بیا موږ نه تپوس کوي که نه چې لکه دا کول غواړې دا صحیح دی ستا خوښه دی بس بیا به کې موږ هم مشوره ورکړو. او تاسو خپل ذاتي چینل خپل نوم شته دی؟ او موږ خپل چینل لانچ کړی دی یوټیوب ثانیه افتاب افیشل په نوم دی. صحیح انشاءالله ډسکرپشن کې به د لینک پروت وي لازم دغه ته لاړ شئ او سبسکرایب یې کړئ. راځو یو وړې شانتامي نه پس موږ سره اوسئ. حاجي که دا موږ کتونکو یو ځلې بیا په پروګرام مشالونو کې تاسو ته وایو هرکلی او زموږ بله مرکه روانه ده د عایشې آفتاب سره چې د نن دور ښه سندرغاړې ده او تاسو له هم پکار چې دوی سپورټ کوي دوی خوښ کوي او د دې سندرې د دې چینل هم سبسکرایب کړئ. نو ډسکرپشن کې به د دې لینک پروت وي هلته کې ورشئ هغه سبسکرایب کړئ هغه نورو سره هم شیر کړئ. دا په یو ورکوټي سبسکرایب تاسو چې کوم دی که سبسکرایب کړئ ته پې ډېر زیات سپورټ ملو شي ستاسو په هېڅ هم نه کېږي. او هر کله چې دې سندرې تاسو اورئ غلط کمنټونه مه کوئ. ستاسو هم په کور کې خور شته دی زموږ په کور کې هم شته دی. نو که موږ خپلې خور ته خپلې مور ته په دروند نظر باندې ګورو هغه به دې خلکو ته هم په نظر ګورو ځکه دا هم زموږ خویندې دي. او ولې موږ نه کوو چې دې له عزت ورکوو په دې له عزت ورکولو باندې زموږ عزت کمیږي نه زموږ عزت سیوا کېږي. نو راځو د دې اړخ ته دا راته ووایه چې اوس تاسو داسې کم ارمان دی چې یاره زه دا د دې شاعر کلام ویم چې یاره زه په یو مقام ته ورسمه په کم څه نه باندې مو اوس کار شروع کړی دی؟ زما خو بس ټول شاعران خوښ دي که نه که مخکیني تېر شوي خو بس و شاعران او سنیم چې دی ماشاءالله ښه دي. او بس فرید چې کم دی د هغې څه ډېر سانګز اورم لکه رئیس باچا وي زبیر نواز هغې لکه ډېر زیات ویلي دي او هغه زه ډېر اورم هم ډېر ښایسته ټپي هم لیکي. او بل چې دی ستایو اوس یو نور ټپي کړي دي د هلال هغه هم ډېرې ښه ټپې دي. نو اوس ما خواهش د هلال ټپې زه ووایم. صحیح. نو ستاره نو زما هم ښه ټپایز یې کړی وي تاسو موږ کتلي هم دي په هغې موږ ټیک ټاک هم جوړ کړي هغه ماشاءالله ډېرې ښایسته دي. موږ ته پته نه وه چې هغه ستاسو دي. اصل کې ما ځان دې نه ډېر پټ ساتلی دی لکه ځینې خلک چې هغه خپل ډېر شو مینټ کوي. زه په حقیقت زه یو سړی وایي زه خدمت کوم د بیا خدمت په داسې توګه پکار وي چې هغه په لکه زه دا نه غواړم چېرې زما دي که نه زه په نهم جومات کې وم تاسو ذهن کې بس دا راشي ستاره یونس او زمان ظهیر او سورکۍ پکې داسې وي سترګې درېندې باڼه د غشي زړه مې نښه ده اوله چې دی خوښه ده. دا غونډې ټپې زما وې زه په نهم جومات کې وم او ما ته پته هم نه وه لکه ما ورکړی وې او ما ته پته نه وه. زه سکول نه رالم هغه ټایم مې موبایل او اوفن ریډیو پکې و پښتونخوا ریډیو په مردان کې جوړ شوی و هغه چې ما څنګه اوفن کړو نو ټپې را باندې ډېرې اشنا ولګېدې ځکه نهم جومات کې الګ څو نه وي چې ما خپله ټایزر کسټ هم کې خو مې دا را باندې اشنا لګي خو چې ورو اخره ته راورسېدو زما نوم پکې راغی بیا ما نوررحمن سهار زما یو استاد دی هغه ته مارنګ وکړو ویل چې داسې ټپې چې ما وړین له ورکړې هغه ټایم د سیډګانو مشهور دوکانو په پېښور کې نو دا هغه وخت نه چې کم دی لکه تاسو کې بچپن نه بس دا ټیلنټ او چې دا هغه وخت نه چې کم دی نو دغه ټپې ډېرې زیاتې چلېدلې وې شپږ کاله خوا په ریډیو کې چلېدلې وې دا ما خپلې ما ورته چې ډېرې زیاتې خو دا خبره مې دې پورې وکړه چې زما نه خو زما دې څوک نوم واخلي زه مشهور شم یو خدمت کوم
نو خدمت بیا راسې پکار دی چې خدمت خلک هغه بیا د کاوه نه کوي. نو په ښه ډول باندې پکار دی. ښه دا راته چې اوس را روان ته اوس را روان دي سندر را روان ټپي را روان دي. زما ټپي را روانې دي او سندرې هم ښه ډېرې ما یو البم کړی زما او زما د سسټر ثانیه نو انشاءالله هغه هم را روان دی. هغه دپاره موږ شوټ ویډیوګانې وغیره کوو. بس د کتونکو به انشاءالله ډېرې خوښې شي. نو په کوم چینل به وي؟ مختلف چینل دي. اوس دا راته ووایه چې په دې فیلډ کې تاسو له خلکو څونه په خاندان کې څونه عزت ملو شو یا چېرته تاسو چې خپلو خپلوانو که لاړ شئ لازم ګاونډیان راشي نو څونه مینه درکوي؟ موږ خو چې کله مطلب ودونه یې که نه چا خوا لاړم نه شو خپلوانو کره نو بیا تپوس کې چې عایشه او ثانیه ولې رانغله هغې راوله. خو موږ زیاتتر داسې نه ځو. زما لکه زه ځمه خو د کلو والا ته زما نور خاص نه خوښ که نه او خاص کر ګرمۍ کې خو زه بیا بالکل نه ځم. خو کله مې زړه غواړي بیا لاړه شم کې بس نه ځم بیا خپل کور کې ښه یم. او چې ته کوشش هم کړی چې یاره سندره یا غزل یا ټپه په خپله ولیکم دغه طرز ته سوچ ته لرې؟ نه شاعره خو نه یم. نه لکه زیاتر سندرغاړي بیا شاعران هم شي دغه سوچ هم کړی شوق هم شته؟ نه هغه خو وګوره شاعر خو داسې وي که نه چې بس کینې هغه بیا ځان تنهایي کې بس چې ذهن ته څه راځي هغه لیکي. زما خو لا هغه نشته دی. او دا راته ووایه چې تاسو وختي خبرې وکړه چې زما خپله تروریانې ډېرې په واقعي زموږ د پښتون لیجنډ سندرغاړې وي نو د هغې نه پکې څه پوهه اخیستې ده؟ هغوی خو اوس د خیره واده دي خپل کورونو کې دي نو اوس پوهه چې زه بس رور نه علمه ابو مې د خیره د هغې نه اخلمه نه چې ته په مېلمستیا راشي او بیا خو بس ناستې او خبرې که ګپ شپ لګي بس بیا پکې دا خبرې هم راشي وشي پکې کله کله داسې خبرې. نو وایي د خپل څه دغه درکوي چې یاره ټپس درکوي درته او خوشحالي کې سپورټ کوي او خوشحالي کې چې کله زموږ ګانې واورو ډېر خوشحالي کې. او نور تاسو کومه ترور نورجانۍ سره زما خپله رابطه شوې وه په کراچۍ کې وه نو هغې ته ما یو څو میچونه وکړه ما ته ما چې د چا سره مرکه نه راکړې خو انشاءالله چې کله پېښور ته راشم زه به تاسو سره مرکه لازم کوم ځکه چې تاسو نه زه متاثره شوم خوشحاله شوم چې په دې دور کې هم فنکار له خلک عزت ورکوي بیا خاص کر په پښتنو کې نو انشاءالله هر کله رالی سره هم بیا زموږ مرکه کېږي. دا راته ستاسو خوښ شاعر څوک دی په نن دور کې؟ خوښ شاعر صابر منقش دی هغه هم ډېر ښه شاعر دی. فرید شو هلال دی داسې ښه ډېر زیات دي خو دوی لکه زه سندرې ډېر زیات نن سبا اورم. او سندرغاړو کوم څوک خوښ دي؟ سندرغاړو کې زه زبیر نواز ډېر ټپي اورم ډېرې ښه ټپي کوي که نه سیډ زما خوښېږي بس سیډ ټپي او ستاره یونس شوه نن سبا لکه دې دواړو لکه ډېر ټرینډ کې سانګس هم ډېر ښایسته او ډېر زیات خواري هم وکړله خاص کر ستاره یونس خو موږ په دې وجه سپورټ کوو چې د بلې ژبې ده د یوې بلې ژبې جینۍ راځي او د پښتو دومره سوریله اواز چې په نن سبا دور کې د یې په شناوا د شي هم نشته نو سپورټ او بل چې دی د خپله ژبې په ځای پښتو وایي ډېر ګران کار دی. موږ دپاره اسان دی خو هغې دپاره چې اردو کې پښتو ټرانسلیټ کوي او بیا هغه کوي نو ډېر ګران نه شي. تاسو را خوښې چې کوم دی کومې ټپې وي زموږ کتونکو چې کوم دی شیر کړي؟ زما ټپې دي هغه به شیر کړم دې سره. د کړه مار د سرخه مار و جانانا چې دې خوړم نو خبر کړې به دې وما خدای به مې زړه له تا نه تور کړي و جانانا قسم په خدای که دې بیا مخ ته وګورمه زه دې د زړه پرنځخته کړم و جانانا ته اوس کوه په غځېدلو خپو خوبونه خوب دې زما په شان تېر شه و جانانا چې لپې لپې ګولۍ خورې خوب نه درځي نه چې دا په محبت کې کم مقام راغلی دی په خوله مې د رقیب د یار سلام راغلی دی چې دا په محبت کې کم مقام راغلی دی په خوله مې د رقیب د یار سلام راغلی دی په خوله مې د رقیب د یار سلام راغلی دی. واه واه دا ریکارډ شوي دي که نه ریکارډ کوي به؟ نه دا ریکارډ شوي دي راغلي دي زموږ چینل دی او دا ټپې چې کوم ارینج کړي زما والد صاحب ارینج کړي دي. ماشاءالله واقعي چې ډېر ښایسته انداز باندې تاسو وویلې ډېرې مزیدارې ټپې وي. ګرانو کتونکو وړه شانده مخلو راځو چېرته مې
جی قدرمنو کتونکو یو ځل بیا په پروګرام مشالونو کې تاسو ته وایو هرکلی او زموږ همرکه روانه عایشه آفتاب سره چې ډېره خوندوره مرکه ده. عایشه آفتاب ته راته ووایه چې په فیلډ کې چې ته نورې هیوادونو ته تللې یې نور ملکونو ته خو لا نه یم تللې او کوشش کوم چې لاړه شمه. نو کوم ملک خوښ دی خواهش هم چې دلته کې لاړ شم چکر ووهم؟ زما ډېر مختلف خواهش دی. زما ترکیه ډېره خوښه ده. په پښتونخوا کې مختلف شوګانې کېږي یا څونه ایوارډونه تاسو ته کومو چینلونو میلاو شوي دي؟ داسې خو اوس یو هفته مخکې ایوارډ شو نشتر حل کې اخوا هم تللې وم. داسې کله افغان ټي وي کې خیبر ټي وي کې داسې مختلف ځایونو ته موږ ځو کله ایوارډ شوي. صحیح. را روان کلامونو لپاره اوس تاسو یو وغواړئ چې یو سندره کوم نو هغه تاسو څومره ریهرسل ولکه یا څومره ټایم هغې ته وباسئ؟ ریهرسل خو موږ بیا تقریبا یو هفته خو بیا ریګولر کوو چې کله موږ بیخي کړی نه او داسې خو بیا موږ کوو. ولې چې ریهرسل نه کوې نو بیا هغې سره خو اواز خراب وي او چې اواز خراب وي نو بیا ګانه چې کوې نو بیا ډېر ټایم اخلي. روانه سندره کې ستا سره خپلې خوښې سندره کومه یوه ده؟ ټول زما خوښېده چې کومه سندره ویمه که نه بس هغې کې لکه زما چوایس پکې خامخا وي زه دا ګانه کول غواړم دا به کوم چې کومه زما نه خوښ هغه زه نه کوم. ټولې زما خوښې. کله یوه سندره ته په ډېره مینه باندې ووایي او کتونکي خوښ نه کړي نو خفګان درځي؟ بس دا خو پکې راځي. تاسو به دا کتلي چې په کم ډېر محنت وکړي که نه هغه به نه ځي او چې کوم ته یې دا څنګه فضول دی دا پرېږده بس هغه به مخکې لاړه شي نو په دې بیا انسان ډېر مازغه خراب شي. داسې خفه شوي یې چېرته یو خپلې سندرې ته دا ولې دونه خواریم پې زه بس ویم خفګان خو پرېږده بس څه کې زه ویم بس پرېږده همت نه بایلم انشاءالله وبشي رابشي داسې ورځ به راشي زه ګانه به وځي خو همت نه بایلم چې همت دې وبایللو بیا خو بس هر څه لاړل. او تاسو څه غواړئ چې څه باندې ډېر کار وکړم په سندره کې یا په غزل کې؟ داسې خو اوس لکه تاسو ګورئ که نه ټیک ټاک سوشل میډیا دور دی نو دې کې خلک چې دی لکه اخوا دېخوا ګانې ډېر نن سبا خوښوي چې غزل ووایي نو هغه بالکل خو بیخي ګوري نه نو چې غزل وایي هغه به صرف هغه خلک اوري چې کوم پوهه خلک یې په دې باندې پوهېږي او ټیک ټاک طرف ته نو بیا خو ټپې یا سندرې داسې. نن سبا د ټیک ټاک خلک ډایرکټ سندرغاړي شو نو آیا دا فن ته نقصان دی که پیدا؟ بس پوره ډایرکټ ډاډه خبره به کوئ ځکه دا د فن دپاره خبرې دي. اوس یو سړی تاسو یې تاسو د دونه وخت نه لګیا یې ریهرسل ورکوئ ټایم ول ورکوئ په ورځ کې او یو سړی ډایرکټ چې کوم دی په چترۍ راکوشي نو آیا دا فن بس هغه یې وایي چې لکه زه ټیک ټاک کې ډېره فیمس یم زه ګانه کې مخکې شمه خو داسې کله کله نه کېږي کوم چې ټیک ټاک والي هغه ټیک ټاک حده پورې فیمس وي هغه بیا څنګه څوک نه خوښوي نو د هغې بیا خپله مرضي ده که راتلل غواړي نو پهله د ښه محنت کوي پهله د ځان ته ښه استاد نیسي د هغې ښه د ښه شاعري چوایس دی کوي چې هغه کومه ښه شاعري د هغه ویل دي پکار دي او په ښه طریقه باندې کول پکار دي داسې نه چې بس اخوا دی خو خبره ختمه. ټیک ټاک او سوشل میډیا فیسبوک څونه پلیټ فارم دي نو دې فن ته څونه پیدا ورکړو څومره ته نقصان ورکړو؟ نن سبا خو چې دی یوټیوب سایټ ته چې دی مطلب دا چینل نن سبا ډېر خلکو لانچ کړي دي کې ډېره فایده ده که نه خو چې خلک وکړي ښه کار وکړي که نه تاسو چینل کولاو کړو ښه ورته ویډیوز وغیره اچوئ نو ښه هغې نه به تاسو له ښه دغه راځي پیمنټ به راځي او چې نه کوئ نو بیا خو نه کېږي نو چې ښه کار کوئ نو هغې نه به تاسو ته ښه فایده میلاویږي او چې بد کوئ نو بیا زما مطلب دا دی چې لکه ټیک ټاک راغی د پښتو ته یا هر هغه ژبې ته خاص کر زموږ پښتو فن ته څومره نقصان ورکوو؟ بس دې کې خو نن سبا چې دی که نه تاسو ګورئ لایف کې نن سبا ټول له کور جنکۍ راځي ماسکونه بیا چولې بس ناستې به یو ګډې وډې خبرې اخوا دېخوا نن سبا ټیک ټاک کې به زیاتتر فضول خلک وي او په شمار به دوه درې پکې ښه خلک وي هغه هم چې کوم فضول خلک وي خو به هغې ته ویورس زیات ناست دي او چې کوم سړیتوب خبرې کوي سمې لارې باندې تلل خبرې به کوي خو به تاسو ته په شمار باندې 10-15 خلک به ناست دي بس چې کم ځای بس فضول خبرې اخوا به تاسو ته زیات خلک ځي. نو څه غواړئ څه پیغام ورکوئ هغه پیغلو ته چې هغې فن ته راتلل غواړي یا راشي عزت پکې شته را نه شي؟ دې فن کې عزت ډېر زیات دی خو چې په عزت یې وکړئ نور د هر چا خپله مرضي ده خو زه ویم چې راځئ نو ښه په عزت راشئ او ځان ته ښه استاد ونیسئ چې ښه زده کړه ترې وکړئ او په ښه طریقه باندې وکړئ په زور زبردستۍ باندې نه ده پکار. صحیح. په اخره کې یو خپلې خوښې یوه سندره؟ زما یو سندره د وطن ته روان شه د مسافرو دپاره. علیکم. وطن ته روان شه زما د زړګي سره خانیا راځه لالیا راځه وطن ته روان شه زما د زړګي سره خانیا راځه لالیا راځه.
او دا کلام د چاري دا فوک دی مخکینی زوړ فوک دی بس ما ریمیکس او دا هم ویل دا مخکې کنه اوس دا ما زما فرست سانګ و ما چې کله فرست سینګینګ ته راغلم بس ما دغه ویلو او د نه بس بیا ما شروعات وکړو صحیح او داسې یو ارمان په زړه چې هغه تر نن تاریخ پورې نه پوره شي په فن کې چې یاره زه دا وکړم او زه په یو مقام ته ورسم بس زه د فن کې ځان یو ښه مقام باندې لیدل غواړم چې ښه ټاپ ته ورسم انشاءالله داسې به کېږي ولې چې انسان محنت کوي نو الله پاک هغې د محنت صله خامخا ورکوي د چا محنت هم داسې نه ضایع کېږي نه د هغې صله خلکو ته لیټ میلاویږي خو میلاویږي او زه محنت کوم نو انشاءالله الله به دې صله ضرور راکړي خپلو ملګرو سندرغاړو ته څه پیغام لرئ بس هغې ته هم دا پیغام لرم چې خاص کر د پښتو د ادب دپاره بس ښه سندرې وایي چې کوم تاسو خوښ یې هغه کوئ او فضول کار مطلب دا خوا دې خوا لکه معیاري کلامونه دې راوړي معیاري کلامونه وایي بس چې کوم غزل کنه ټپي وي خو د اخوا دې خوا ټیک ټاک نن سبا کوم دي کنه دا فضول دي هسې کوم چې لکه خلک اوري کنه اورېدونکي دي د هغې ټایپ د هغې مطابق باندې وایي او یو سندرغاړی بل سندرغاړی سپورټ کوي او بالکل سپورټ کول پکار دي خو څه ویم دې سپورټ کوي نن سبا چې کوم خوا ګورې جیلسي ده نو دا شته په شاعرانو کې هم شته راسي نه وګوره تاسو ګورئ نن سبا چې دی که نه دا په مولیانو کې هم شته او جیلسي شته چې وګوره چې ټیک ټاکر نه به سوځي سنګر نه سوځي اکټر نه سوځي دا خو پکې شته دی خو بس زه دا نه خوښوم نه مې لګي دا کار دا لکه مطلب نشته نو هسې سوځي څه به وکړې ځان باسې خراب خپل هم خپل ځان ته رسوي محنت کوه چې تم د هغې دغه ته ورسي نور څه نشي کېدی ډېره زیاته مننه دا ټایم راکولو او مننه مهرباني ستاسو هم ډېره مننه خاص کر ستاسو د والد صاحب چې هغې موږ دونه سپورټ کړو موږ ته هرکلی وي ډېره زیاته مننه انشاءالله په ژوند کې بیا ته داسې یو موقع خو دې راولي بالکل ډېره زیاته مننه ستاسو هم مننه مهرباني جی قدرمنو کتونکو او دا عایشه آفتاب چې تاسو ته خوندورې خبرې اورېدې او راځو به انشاءالله د یو بل مشال سره او په دې وخت کې مهرفان لالا او کیمرامین بلال تره کې اجازت د لوی الله په امان